अस्सलाम वालेकुम। नन्ही چې کوم زموږ ټاپک دی کنه هغه دی پاکستان کې طبي حدود حال. پاکستان کې طبي حدود حال کې به موږ څه وایو چې آیا پاکستان چې دی نو څومره علاقو کې چې دی نو خور شوی دی په دې کې پهاړي سلسلې کمې کمې دي په دې کې چې دی نو مطلب موږ سره کمې کمې داسې امپورټنټ سرزمین دي چې هغه امپورټنټ دي موږ دپاره د ملک دپاره د ملک د ترقۍ دپاره او دغه شان دی. لیکن نور هم ډېرې خبرې دي چې آیا موږ سره چې کومې دا پهاړي سلسلې دي نو داسې دي. ٹھیک है. हाँ, पाकिस्तान की तबी खुदूहाल मुंसरसदी पाकिस्तान एक वसी इलाके में फैला हुआ है और दा पाकिस्तान से कम दे कना मुंसर ये वसी इलाका के पहला होशे दागी सरा सरा इसलिए इसकी खुदूहाल एक जैसी नहीं है. गोरे चकल योशिस देर जात खुर्शी न दागी खुदूहाल दागी च कम हदुन दी दागी यो शांति ने दागी बाउंड्रीज च दिन अग बदल दागी दा शांति देर हर से च दिन बदल बदल. ठीक ना. नो उम्दा खबर की जो पाकिस्तान एक वसी इलाके पे फैला हुआ है जिसकी वजह से इसकी खुदूहाल एक जैसे नहीं है मतलब यो शांत खुदूहाल नहीं यो शांत खुदूहाल नहीं और ये सब खुदूहाल अपनी अलग अलग खासियतें रखती है उसको रकम यो खुदूहाल हम कम दिन आगद अखबल साइड ना मतलब खदी هغه چې دین امپورټنت دي څنګه امپورټنت دي د هر یو شي چې دین یو خپل خپل امپورټنس دی د هر یو سرزمین چې دین یو خپل خپل امپورټنت دي. ٹھیک ده. نو خپل هر یو کس چې دین خپل حیثیت لري هر یو ځمکه چې دا هغه خپل حیثیت لري دا هغه چې دین سناسو پاکستان ته چې دین فائدہ ده دا ټول خبره دي. इस लिहाज से सरजमीन पाकिस्तान को मंदरजील हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है मतलब ना چې د دقیق لحاظ سره چې د پاکستان منځل حصو کې تقسیمیږي لکه څنګه تقسیمیږي داسې چې آیا مطلب دا چې پاکستان چې د مختلف علاقو کې موږ تقسیم کړو موږ ته پته ولګي آیا د دې پلان کې چې د نو څه فائدہ ده او څه نقصان دی او دغه شانتي به ماته د دې بلم پته ولګي چې آیا د دې سرزمین چې دی نو څه فائدہ او نقصان دی. نو دغه شانتي موږ به ګورو چې آیا د هر یو سرزمین چې دی نو څه فائدہ او څه نقصان کیدی شي. نو کوم دې کې موږ اوس کولمبي ګورو کنه نو لومبي موږ سره راځي لومبي موږ سره راځي شمالي پہاڑی سلسله بیا دویم موږ سره راځي مغربي پہاڑی سلسله دریم نمبر دے کوہستان نمک وسط مرتفع پٹوہار دریائی سندھ کا میدانی علاقہ سطح مرتفع بلوچستان تلو تر ریگستانی علاقہ اور ساحلی علاقہ ګوره دا مونږ سره ټولې چې دی نو سره راځي دا علاقې دي دا سلسلې دي د دې هر یو کس چې دی نو د دې هر یو شي چې دی نو موږ ته خپلې فایده نو چې اوس د دې موږ ته کومه فایده کیدی شي نو هغه ټولې به موږ ډسکس کوو. صحیح ده. ګوره لومبی دی د کې کوم وګورو کنه نو دی څه وایي शुमाली पहाड़ी सिलसिले में हिमालय कराकोरम और हिंदू कुश की तवील और बर्फ पोश पहाड़ शामिल है मतलब दा दा हुई जो पर शुमाल पहाड़ी सिलसिले ची कमी दिनों पदी कि उस कम कम इलाके राजी कम दासे ची दिनों पहाड़ पगे राजी नो कमंग दी दे कि उगुरु नो पदी कि ची दिनों दा सरा हिमालय राजी कराकोरम राजी हिंदू कुश राजी और मतलब दा इलाके ची कमी दिनों दा मुंह सर सिंगल ही दा मासरा پدې باندې هر ټایم چې دینو برف پروت وي مطلب دا چې وره پدې باندې یو شانتي پرته وي ولې ځکه چې دغه دې چې کوم دي دا ډیر زیات یخ دي. ها اوس دغه کوم راواخلو په شمالي پهاړي سلسله کې हिमालय راواخلو نو हिमालय چې کوم دی کنه हिमालय اصل کې بیا مندرزیل پهاړي سلسلو کې تقسیم شوی دی. څنګه تقسیم شوی دی اوس درته وي نور باندې کې موږ سره چې راځي لومبي شوالک پیر پنجال हिमालय کبیر اور کود لداخ. ٹھیک ده. دا بیا سلورو ته چې دینو ډیوایډ شوی دی لکه کوه हिमालय موږ وګورو کنه نو دا بیا موږ سره ډیوایډ شوی دی سلورو ته کم شوالک پیر پنجال हिमालय کبیر او دا بیا ردی ټایپس دي دا ردی تقسیم دي. ٹھیک ده. نو ګور هر یو شی چې دینو بیا خپل تا یو ته ډیوایډ شوی. ها وبسیس راځي کنه मगरबी पहाड़ी सिलसिले पाकिस्तान के एक वसी इलाके में फैले हुए हैं उस रहलू मगरबी पहाड़ का मतलब दा
چې اول موږ پهاړي سلسلې ډیسکس کړو په هغې کې شمالي پهاړي سلسله موږ ډیسکس کړه. بیا د هغې نه پس موږ مغربي پهاړي سلسله ډیسکس کړو. نو په هغه مغربي پهاڑی سلسلہ کې اوس کم راځي. مغربی पहाड़ी सिलसिले पाकिस्तान के एक वसी इलाके में फैले हुए हैं. इनमें मंदर झील मशहूर पहाड़ शामिल है. मतलब دا چې په دې کې داسې मंदर झील مشهور پهاړ دي چې هغه په دې کې شامل دي. ٹھیک ده. اوس په دې کې موږ سره کم دي داسې. نو په دې کې شندرویا، هندو راج دی، هندوکش دی، دیر سوات او سند کوهستان دی. دا ټول پکې چې دی نه دی پارټ دي. بیا دغه شانتي کوه سوفیت شو. نو دا رچا درجه سلسلې دي دا مونږ سره دا مغربي پهاړي سلسلې دي. ټیک ده. ښه اوس مخکې ځو. خاص دې ده کې خبره کوي عمق د مغربي پهاړي سلسلو خبر روانه ده که نه. نو مغربي پهاړي سلسله کې مونږ سره څه دي؟ وزیرستان کې پهاړ دی، کوه سلیمان دی، کوه کیتر دی، کیریتر دی. دا ټول مونږ سره په څه کې راځي؟ په مغربي پهاړ کې راځي. لکه ګوره اوس که ته وګورې نو د یو پهاړي سلسلې بیا مختلف نورو پهاړي سلسلو ته چې دی نو د هغې څه شوي وي؟ تقسیم شوي. لکه که موږ شمالي پهاړي سلسلې وکتې نو شمالي پهاړي سلسلې بیا نورو ته ډیوایډ شوي. دغه شانتې که په هغې کې موږ تقسیم وکتو نو بیا دغه شانتې موږ چې دی نو د هغه هم وکتل چې ستا چې کوم مغربي پهاړي سلسلې دي نو دا بیا مونږ سره چې دی نو څه ته لاړلو؟ دا بیا مونږ سره ډیوایډ شو. دغه شانتې د کوه سلیمان ته لاړل، پکې چې دی نو وزیرستان پهاړ پکې راغی. دا ټول هر څه چې دی نو په دې کې راځي. ټیک ده. ها وبسی که موږ وګورو نو د کوهستان ته راځو. نو کوهستان نمک وسط مرتفع پوٹوہار کوہستان نمک کا سلسلہ ضلع جلم کی جنوب سے شروع ہو کر مغرب میں کوہ سلیمان سے جا ملتا ہے. مطلب دا چې د کوهستان چې کوم نمک سلسله ده که نه هغه موږ سره د ضلع جلم چې کوم دی د هغې د جنوب نه سټارټ شوې ده او مغرب کوه سلیمان سره دا چې دی نو میلاو شوې ده. ټیک ده. لکه موږ دې ځای کې وګورو که نه نو کوه سلیمان هم چې دی نو نمک چې دی نو هم کوهستان نمک دا هم خور شوی دی. نو کوهستاني نمک د ضلع جیلم نه سټارټ شوی د جنوب نه او ختم شوی په کوم ځای باندې؟ په مغرب باندې کوه سلیمان سره چې دی نو میلاو شوی دی. لکه ګوره د جنوب نه سټارټ شوی دی او په مغرب باندې د کوه سلیمان سره میلاو شو. دغه شانتې سطح مرتفع پوٹوہار کوہ نمک کے شمال میں واقع ہے. اوس دې ځای کې که سطح مرتفع خبره وکړو نو سطح مرتفع پوٹوہار په کوم ځای باندې واقع دی؟ سطح مرتفع پوٹوہار کوہ نمک کے شمال میں واقع ہے. اوس چې کوم کوہ نمک دی د هغې په شمال کې بیا تا سره څوک دي؟ سطح مرتفع پوٹوہار دی. ښه اوس راځو سطح مرتفع. اچھا سطح دریائی سندھ کے میدانی علاقے کو بالائی اور وزیری میدانوں میں تقسیم کیا گیا ہے. اوس دې ځای کې خبره څه ده چې کوم دریائی سند دی که نه نو د هغې چې کوم میداني علاقې دي نو هغه کو بالائی اور وزیری میدانوں میں تقسیم کیا گیا ہے. مطلب دا چې د هغه کومې د سند علاقې دي کوم چې میداني علاقې په هغې کې دوه دي، یو کو بالائی دی او یو زیري میدان دی. نو دا په دې دوو کې تقسیم شو. که دغه شان د مونږ بیا سطح مرتفع ته وګورو نو سطح مرتفع بلوچستان کا وسیع علاقہ پاکستان کے جنوب مغربی حصے میں پھیلا ہوا ہے. مطلب دا چې کوم د سطح مرتفع بلوچستان علاقه ده که نه هغه بیا د پاکستان په جنوب کې خوره شوې ده. څنګه خوره شوې ده؟ لکه پاکستان کې جنوب مغربی حصے میں پھیلا ہوا ہے. هغه چې ستا کوم سطح مرتفع بلوچستان دی نو دا چې څونه خور شوی دی نو دا کوم سایډ ته خور شوی دی؟ دا تا سره د پاکستان جنوب مغربي سایډ ته چې دی نو خور شوی دی. ټیک ده. ښه وبسې موږ څه ګورو؟ تل او تر کا ریګستان. بیا پکې ګوره تاسو ته پته ولګي چې یار ریګستان هم چې دی نو په پاکستان کې ریګستانونه هم شته نو دغه هم سره زمین کې راځي. دغه موږ سره په زمین کې راځي چې آیا دا سره داسې ځمکه ده چې په هغې باندې ته شي شګې دي. نو دا چې کومې ته شګې دي نو دې ته موږ بیا څه وایو؟ دې ته موږ وایو ریګستان. نو دا تل او تر ریګستان هم چې دی ستا په میداني علاقو کې چې دی نو بیا راغلی. ښه بیا به پسې څه دي؟ دریائی سندھ اور جیلم کے درمیانی ریگستانی علاقے تل کہلاتا ہے. اور دې ځای کې څه خبره کوي؟ د دریائی سندھ
او د جیلم په درمیان کې چې کومې ریګستانې دي که نه نو دې ته موږ څه وایو دغې علاقې ته موږ وایو تل ریګستان چې کوم د سند او د جیلم په درمیان کې تاسو سره د ریګستاني علاقه راشي دې ته موږ څه وایو تل او تر ریګستان ٹھیک ده اوس دې کې د تل خبره خو کلیر شو ٹھیک ده واپس راځو ته تر کا ریګستانی علاقہ پاکستان کی جنوب مشرق में बहावलपुर से शुरू होकर रनकच की इलाके तक चला जाता है اوس ګوره دې کې موږ تل خبره وکړه چې تل به موږ څه ته وایو تل ریګستان باغې ته وایي چې د دریای سند او د دریای جیلم په منځ کې واقع دی ٹھیک ده او د تر ریګستان موږ څه ته وایو تر ریګستان هغې ته وایي چې د پاکستان د جنوب مشرق نه سټارټ شي ٹھیک ده او د بهاولپور نه او هغه د رنکچه پورې چې دا څونه علاقه ده دې ته موږ څه وایو تر ریګستان تر کا ریګستان ٹھیک ده نو دا یې سره یاد ساتئ دا چې دینه انسیکیوز کې راتلی شي چې آیا د تل ریګستان چې کوم دی نو دا د مطلب د کم علاقو په منځ کې ایریا ده او که دغه شانتې تر کا ریګستان تر کا ریګستان د کم علاقو په منځ کې دا کم علاقو سره چې دی نو دا راځي صحیح ده نو دا دوه مین امپورټنټ چیزونه یو تاسو سره تل کا ریګستان او یو دی تر کا ریګستان ها وبسې سره راځي ساحلی علاقو ته راځي نو ګوره ساحلی علاقے کی سری ساحلی علاقے پاکستان کا ساحلی علاقہ صوبہ سندھ میں رنکچ اور بھارتی سرحد سے شروع ہو کر مغرب میں ایران سرحد تک پھیلا ہوا ہے دې کې څه خبره کیږي او ماګه خبره ده چې دې دا وایي چې کومې ساحلي علاقې دي نو پاکستان کا ساحلی علاقہ صوبہ سندھ میں رنکچ د رنکچ نه واخله اور بھارتی سرحد سے شروع ہو کر مغرب میں ایران کے سرحد سے تک چلا جاتا ہے مطلب دا د سند د رنکچ نه واله تر د بھارتي حدوده پورې او بیا د مغرب نه واخله تر د ایران د سرحده پورې چې دا څونه علاقه راځي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ ساحلي علاقې وایو ٹھیک ده نو چې دا استاد ته کلیر وي چې آیا مثلا ساحلي علاقې د کوم ځای نه سټارټ شوي او په کوم ځای باندې ختمې شوي نو ساحلي علاقه ستا د صوبې سند د رنکچ نه واله تر د بھارت د حده پورې او بیا دغه شانتې د مغرب نه واله تر د ایران د حده پورې دا موږ سره په څه کې راځي په ساحلي علاقو हाँ ये दो हिस्सों यानी साहिल सिंध और साहिल मकरान पर मुश्तमिल है उस गोर आदि बिया डिवीजन शे दे गोर द हर यो शिष्य दिन बिया डिवीजन दे kana दा कम साहिल दा چې कम दे kana رانکچ اور دا چې موږ کوم وی چې د ساحلي علاقو کې راځي نو دا بیا دوه حصو ته ډیوایډ شوی دی یو ته ویل کېږي ساحلي سند یو ته ویل کېږي ساحلي مکران ٹھیک ده نو ساحلي سند او ساحلي مکران مطلب دا چې یو ساحلي سند شو کوم چې د سند علاقه ساحلي مکران هغه چې کوم ستاسو د ایران او د مغرب سایډ ته چې کوم علاقه ٹھیک ده ها اوس د دې دا ټاپک دی چې دی نو ختم شو آیا مطلب پاکستان چې دی نو خودو حال چې دی په پاکستان کې ابو هوا راځي اوس د دې نه مخکې چې دی نو موږ چې پاکستان ابو هوا ته ځو نو د دې نه امپورټنټ پوینټ دي آیا دې کې تاسو نه چې دې څنګه تاسو کې دي چې نو ګوره لومبه خبره خدا کنه چې یو منټ دې ځای کې اوس ګوره اکثر په کوېشن کې چې دی نو دا تاسو تاسو نه کولی شي چې آیا پاکستان کې طبي خودو حال سری ٹھیک ده پاکستان کې طبي خودو حال کو ډیسکس کړي نو دا ودان چې څنګه تاسو کې ته چې وته وایي چې آیا پاکستان چې کوم وسیع علاقه ده ټیک ده نو دا پیلو شوی ده بیا د دې چې د مختلف اقسام دي هغه اقسام د دې لپاره دي چې آیا یو علاقه دومره زیاته خورا شوی ده چې د هغه اوس دونه ډیر زیاته علاقه ده چې هغه مونږ په یو نوم باندې په یو ایریا باندې نشو منتخب کولی نو د هغې لپاره د هغې بیا څه چې دی نو مونږ کړي دي د هغې تقسیم شوي دي نو ګوره چې کله تاسو سره په شارټ کوېشن کې دا خبر راشي که نه په شارټ کوېشن کې نو په شارټ کوېشن کې به تل لږ شانتې امپورټنټ خبرې لیکي ډېر ډیټیل کې به نه ځي ټیک ده ښه نو اوس څنګه ډیټیل کې به نه ځي ته به چې دی نو سمپلي خبره دا وکړي د پاکستان علاقه ډېره زیاته وسیع ده او د پاکستان د وسیع علاقې د وجې د خودو حال د وجې چې دی نو یو شان نه ده د دې د وجې مونږ سره چې دی نو دا په حصو کې تقسیم شوی دی ٹھیک ده چې په حصو کې تقسیم شوی دی نو په دې کې ما سره کمې داسې حصې دي چې هغه امپورټنټ ٹھیک ده لکه څه د پاکستان شو پهاړي سلسلې دي مغربي سلسلې دي کوهستاني نمک دي دریای سند دي د قشنتل او تار ریګستان دي سطح مرتفع ساحلي علاقې اوس چې تا کله په شارټ کوېشن ته دې وکتل او شارټ کوېشن کې تا دا خبره ولیکله ٹھیک ده نو دا هم کافي ده خو که ته مثال په تور هغې تاسو په کوېشن ته ګورې چې آیا مارکس یې څومره دي آیا چې دی نو دې مانه غواړي څه نو چې کله ته هغې ته وګورې او د هغې په بیس باندې چې دی نو لیکي نو بیا که ورسره ته دا ټول ډیټیل لیکل غواړې نو هم ښه خبره ده او که نه ډیټیل درته یاد نه دی نو چې کم از کم تا ته دومره یاد وي چې آیا کمې ډیویژن د دې شوي نو چې کله تا ته ډیویژن یاد وي نو تا ته به پکې څه نه څه خبرې خامخا یاد
ټیک ده نو دا خبرې پکې ته لیکلی شي ښه که څه ستاسو څه کوېسچن وي نو هغه وکړئ